السلام علیکم د بینظیر پروگرام طرف از تاسو نوې خوش خبری در کوم د کوم کسانو چې کارډونه بلاک شي او تاسو ر بینظیر طرف پیسې نه ملاوي دي تازه خبر راغلی دی چې د ډیرو کسانو شناختی کارډونه واپس ان بلاک شوی دي مطلب اهل شوی دي او دینه پس کې بینظیر پروگرام طرف تاسو شناختی کارډ ته پیسې راځي خو تاسو بخپل کارډ چی کوي نو هم دغه طریقه په دیوړ سره زده کوم چې تاسو بخپل موبایل کې خپل کارډ په کومه طریقې سره چی کوي چې آیا تاسو شناختی کارډ وس اهل دی کنه مطلب د بینظیر پروگرام طرف استاد ته پیسې راځي او کو نه راځي او کو تاسو تیار یو تاسو کې به ډیر داسې کسانو چې مخکې به تاسو سره بینظیر پروگرام طرف پیسې ملاویدلې خو چې کله تاسو په نوم باندې پاسپورټ شلو تاسو په نوم باندې گاړې شلو یا تاسو په نوم باندې کور شلو نو تاسو هغه پیسې بندې شولې مطلب د بینظیر پروگرام طرف تاسو ته پیسې نه راتله خو دا کوم نیو تازه خبر چې راغلی دی هم په دغه کې د ډیرو کسانو شناختی کارډونه ان بلاک شوي دي مطلب اهل شوي دي هغوی ته پیسې ملاویږي نو تاسو خپل شناختی کارډ خامخا چی کوئ نو ویډیو پوره وګوره او که تاسو یقین نه کوئ تاسو ته ویډیو کتلی شئ نو چا په نوم ګاډی نه بند شو هغه سکولو شو ټیک دی جی چا په نوم لکه په کور کې درې شناختی کارډ په یو ځای کې سنتر جوړ شو هغه مخکې بلاک هغه سن بلاک شو هغې نه علاوه چې چا پاسپورټ په ایگزیکٹو سینٹر جو کڑا غان بلاک بلاک وز ان بلاک شو جی چکم گورنمنٹ سرونٹ دی پا کور گئی لکه سرکاری ملازمین ہے وہ سن بندی اب بندی چکم خلق دا ایف بی آر پا ایکٹیو ٹیکس پر لسٹ مانی لگا وی انکم دم رہی جائے پر ٹیکس پہ گی اب ان پلا جائے دے رہے علاوہ پاس موٹر مانی چکم گاڑی چھا پنوں میں رجسٹر دا غم ختم شو اب ان بلاک شو چکم خلق بار ٹریول کڑا ہے کہ چکم میڈل ایسٹ تھا گلف کنٹریز تو زمون دا افغانستان انڈیا چائنا دے دا کٹی جاؤں کم کرو سرنگی تاس تا ویڈیو کتلا ہم پدغ ویڈیو کے ہم دا خبر تاس او پی جاندلو چھ ملب ستاس و شناختی کارڈو نا واپس احل شوی دی نو اس بتاس اخپل شناختی کارڈ سنگ چی کوئی نس کاربو کی تبارا شی اخپل موبائل بارا خلی سی شلو بیا بارا شی دیوڈو کومنٹ تا پا ولنی کمنٹ کے ما تاس تیو لنک در کڑے کلک لنک تبا پا غلنگ بانی کلک خلی او تاس تبا کری دا ویب سر بتاس کلاو شی بینظیر انکم سپورٹ تاس پخپلا کتلی شی نو پدې کې به ته په آرام سره لږ لاندې راشي دا تاسو ته لیکل درکوي دا به ته اګنور کې صحیح ده پدې کې به ته لږ لاندې راشي لاندې به راشي اخیری ته به راورسي صحیح ده لاندې به دغه شی په آرام سره راشي راشي به تا ته وړو کې شان ډاونلوډ ډال تا ته ښکاري سمبل ته به ډاونلوډ باندې کلک کړي او دلته یو اپلیکیشن دی هم دا اپلیکیشن کې هم تا ته په سکرین باندې ښکاري هم دا به ته په خپل موبایل کې را ډاونلوډ کړي نو کله ته را ډاونلوډ کړو نو ستاسو مکمل طریقه درکمه چې پدې کې به ته خپل شناختی کارت څنګه چی کوي صحیح ده نو دل لپاره بس کارو کې چې کله تاسو په اول ځل دا اپلیکیشن ګلاو کې تاسو دار کوم شکل درکوي نو پدې کې ته ښکاري ګوري دغه لاندې ته ښکاري وي درخواست شامل کړئ سمپل به ته په دغه درخواست شامل باندې کلیک واخلې څرنګ ته پرې باندې کلیک وکړي تا ته دا رقم یو شکل درکوي نو بره ته کو پاولی سر کې ته وګوري ګایډ رهنمای حاصل کړئ مطلب کو ته د بینظیر پروګرام طرفه ستا د څه معلومات نه وي چې دا څه حساب دی څه کاتره نو سمپل ته په دغه باندې کلول ته تاسو پوره معلومات درکوي چې دا د حساب دی دا څه پیسې تاسو ته ملاویږي او سره وایي نه بلاکي دغه ټول ګایډ تاسو ته درکوي خو اوس به تاسو خپل شناختی کارت څنګه چی کوي چې آیا تاسو اوس اهلي کنه مطلب تاسو ته اوس پیسې راځي او کنه راځي تا د لاندې کاري دغه دویم نمبر آپشن اپنی اهلیت چیک کری کافی زبردست اپلیکیشن دی او دا د بینظیر انکم سپورټ افیشل اپلیکیشن دی دا تاسو یقین کولی شئ سیکیور اپلیکیشن دی سمپل به ته په اپنی اهلیت چیک کری پر دې بکلی وخلی کله تا په دې باندې کلو سره تا دا رقم یو پام درکوي نو کو تاسو ته دی اکثر کسان له دغه پرچه ورکړي تاسو قتل شي کو دغه پرچه تاسو سره نو بیا هیڅ مسله نه کوي او کو دغه پرچه تاسو سره تاسو لاندې کری پام نمبر دغه نو تاسو نمبر وخلی په دلاندې لاین کې به ورکړي کو تاسو سره دغه پرچه نو بیا تاسو لاندې شناختی کارت نمبر نو دغه شناختی کارت نمبر هم تاسو ورکولی شئ مطلب دغه پرچی نمبر هم تاسو استعمالولی شئ او دغه شناختی کارت نمبر تاسو هم استعمالولی شئ کله تاسو دغه ورکلو دغه نه پس کې درلاندې کړي موبایل نمبر د خپل موبایل نمبر په دغه لاندې ځای کې ورکي او دې ځای کې ماته یو کوډ راکي 9519 هر یو کس له ځان له بدل بدل کوډ ورکوي هم دغه کوډ به ته په دغه ځای کې ولیکي کله تا ولیکلو صحیح ده بیا ته لاندې ښکاري ګوروي تصویر مې دیا گیا کوډ دغه به ته لاندې خانه کې ولیکي بیا ته لاندې ښکاري معلوم کړي سمپل به ته معلوم کړي په دې به کلک کړي او تاته پوره معلومات درکړي چې آیستا شناختی کارډ اوس اهل دی کنه مطلب اوس به تاسو سره بینظیر پروګرام طرف اوس پیسې ملاویږي کنه نو تاسو ضرور خپل شناختی کارډ چیک کړئ او کو دا ویډیو خوښ ویډیو ته لایک ورکړئ او دا ویډیو مخکې د خپل ملګرو سره هم شیر کړئ چې موږ سره پیدا واخلي کوم ملګرو تر اوسه پر زماره فیسبوک پیج نه فالو کړی نو سره موږ سپورټ کړئ زموږ د فیسبوک پیج ضرور فالو کړئ